ابن بریدا رحمہ اللہ یائی چے یوا قبیلہ بنی حارثہ او بلا بنو الحارث دغے دو سارے قبیلے دغو پخپل دولتینا پخپل جائیدادینا پخپل پلارینا نکینا پدا بندوی پیو بل بندے فخر سرکم دے انصار داد وی قبیلے حتی چے اجواندی آئی پریشول دے اخ پزوی بندے قبرینا تسر لڑل قبرستان تا پخپل پلارینا نکینا اگر وی قبیلے ولورتا ہوئے چے داغا قبر پیجانے داد پلون کی قبر دائی اے توس پا قبیلہ کے پا دغرنگ سڑائی ہوا بہرحال دائی چے دا سورت ہاں پا دا مقابندر نازل شوئے دے او حضرت قلبی رحمہ اللہ آئی چے آغا بلا قبیلہ دائی ابن عبد مناف او یا ابن سہم چداد بھی کبھی لے وے اے دغ پمیانس کے دغ داغا پمول پ دولت پدا بندے پہ وبل بندے تشائی کا فخر کا دغ ورتا ہوئے چے میر ہاگا کبیلائی چے میر سرا بے انتہا دولتینا دیر سرا او بل سڑیم ڈیر دی دگ بل قبیلے ور تو ویل چے دے میر سڑی انتہائی پیاوڑی دی پجنگینا کے دے میر سڑی ڈیر مڑ شوی دی اے دگ دے پورا چے دوی ورا ویل چے دا مشرتوبا سرداری دا دے میر وی پتا بندے چے میٹر ساڑی مڑا دی اے دگے دے گان دے پورا قبرستان تا لڑل سارا پاکی مڑا سارا گانا چے چار ڈیر مڑا شوی دی پدا کے آغا دے بنو سہم قبیلے دے اگے امڑا ہر ڈیر شوی وی بہرحال
دغه خبره پروردگار عالم فرمی چې په مول په دولت باندې په یوه بلنا سره مخته کېدل په یوه بلنا سره ډیرول الله پاک فرمی چې تکثر دته یې چې په مول دولت کې په یوه بلنا ځون سره مخکې کول دغه منا تکثر او دلته پروردگار عالم دا خبره نه وشوه چې دا توس دا ډیرول د توس د څه شي د پوره ډیرول د کیم شي ډیرول پروردگار عالم دا نه وشوه چې یاره د مول ډیرېدل یا د جایداد ډیرول یا بل شی یا بل شی نور دلته د دغه د پوره پروردگار عالم الها الها یای پروردگار عالم الها یای په غفلت کې اچیدل نور دا مطلب شو چې دغه مول دولت چې دا توس پدا کې غر کې 24 گھنٹے دے دغه سوچ دا در سارا مول دولت د سړی دا هرڅ دا افساری چې پدا گرډ نه مخکې گرډ ته لوړلای دولت میں دم را وای یو دی کو نبی علی سلام فرمایي چې کلا دی و سړی د سری زره د انسان فطرت خدای دا جوړ کړای دی چې د سری زره یو نهر بایږي یا یو چې یو بل وای لکه نن میشتوس چې چا یو دی کو نو یای چې بل می وای چې یو مارکیټ پی وی آی چې بل می جوړ وای چې یو ګاډی ای وی آی چې بل می وای نور دا د انسان هغه فطرت دادا کنه نور پروردگار عالم چې توس دغی دولتې مولی سوکې توپ توس بالکل غفله کړی دی کیمې رزنا د هغه سخترین رزنا چې آد څشی رزدو آد قیامت ولا رزد آد حساب کتاب ولا رزد آد الله په حضور کې پیشی دے دغه نا دغه شی توس بالکل غفله کړی نور پروردگار عالم چې دا توس ویرا کړی تو نور الله پاک پروردگار عالم په دغه صورت کې دغه انسان ته ویری دی چې دا د توس مولینا دولتینا چې شپه رس پکې لګیای ډیرا وای جایز ناجایز حرام حلول هر څه شي ختم اعتقاد دې پورا چې په پلون کینا دې مور ډیرا وای په پلون کینا مې شګړای وای بغنا مې شابنګلا وای داګه کې سره لګای په دا باندې فخر سره کو نن ها په دغه رنګ دغه خبره نور پروردگار عالم پدا کې دا بیان کو پروردگار عالم فرمی الحاکم التکاثر پروردگار عالم فرمی چې غافلہ کړی ای توس په غفلت کې اچولی ای توس التکاثر د دې مول د دولت د ډېرې دلې حرص دغه توس دغه سخت ترین رزنا د اغنا په غفلت کې اچولی ای حتا زرتم المقابر پروردگار عالم فرمی چې تر دغه پورې توس دا د مول ولا د دولت ډېرې دله ولا سلسله توس وخصې دو چې توس هغه د قبرې د هغه توس زیارت وکړي زیارت دا مطلب نه چې ورته سړی کسی ورته دا وې سب کتو چې دغه مول دولت دا اخر کې توس کیندې تا ورسوي اخ قبر ته ورسوي چې کاټ دې وخصتای وي لارې قبر ته کندلای وي اته دې ورنه نه بوسي چې څو پر اخ دې تا نوې ورسدلې دغه پر توس دغه هر څه سو کتو دا دې توس نه ختمي نور دغه پروردگار عالم فرمی چې په دغه رنګ نه دو چې دا توس کین هر څه وخصتای دی د دولت پلالش کی آخرت میر کڑائی دائی حساب کتاب آغا داغا پدور ندو پروردگار عالم فرمی کلا ہرگز پدور ندو لکا چرا تو سنگ رے خیال دائی سو فتا عالمون دیر زر دائی چرا تو سو پدا بندے پوش رہی
پخپل او وینې بیا چې کله ور سره مخمخ شي بیا پخپل سر په خلو شي ثم کلا سوف تعلمون پروردگار عالم فرمی چې بیا یې چې زدرتا یې چې بالکل پتا غره نه د لکره څنګه چې توس خیال دی ډیر زردای چې توس په دا باندې پوه شي دا توس پخپل او وینې دا به نتیجه كلا لو تعلمون علم اليقين پروردگار عالم فرمی چھے ہرگز پتا غرم دو لکا جرا دے تو سکیم سوچ دے تو سکیم خیال دائے لو تعلمون کچھرے تو س علم حاصل کڑائے وائے علم اليقين دے یقین والعلم علم یقین علم اليقين آتا یائی چھے لکا څوک درته وایي چې په پلون کې دې کې خو دمکه وشوه خبر در کو څوک ته چې کله وکسې هغه ځای کې نه لګي څوک که تو په لپسې چګ وي تو دا د په علم کې دا روشي چې یاره یقینا څه شوي دي چې دا لګي زنه چګېږي نور په داس انداز باندې توس چې کله قبر ته قبر تا چه کلا انسان روحی یا نوی قبض چه کلا تو انسان پا بڑی که روح وی داغا سترگی قتل کو ربا ولل کو غجینا اروول کو لوس پشه دار سش چه کلا دا روح داغا دسترگی دا دی دگ دنیا پی جنگلی ختم شی اور سلسلہ شیری شی اصالای لی دل شیری بیا چې کله هغه چان نکا زندگی تر کړی وي د الله ولا بیا هغه نعمتینه ویني هغه حورې هغه جنتی له وسینا هغه ویني هغه زینا او چې چا د ګناه ولا د خو خوشول وي او چا چې د ګناه ولا زندگی تر کړی وي وره هغه د جهنم فرشتي ویني اده جهنم د یورا ات کړی او ور سره دل دا جای دین ها دا ویني چې دا خالی لوسنر ایو شاعر یای چې موجود روسی احدث جهان سست نهاد کې ای اجوز عروسه هزار دام است دیای چې پدا دے دنیا پدا خبر دا ایسو کے تم دا دیرے مذہبی تے خبر مگانا چے دا میں دائے دا بیلڈنگ دا بنگلہ دا جائے دا مارکیٹ دا میں حیث شایدہ نشتا دا غا دنیو دا زڑا بیڈائی دا غا دنیو چے دے زون نے اپشل یہ نو یہ جوڑا کڑی دو اے دا غے پزرینا میڑینا دی نن یې ته یې کنی د تو پښو قبر ته کو سابو یې بیا بل وي هیڅ شاید نشته دی هاس په خطو کېږي هغه د دای چې کیم د درته مخ تک دا د وسته تو دی دا تقدیر نشي درته وړلای د خدای چې دا مخ کې درته ولوژه دا د وس په الله دا په فایده درځي دا څټه د هیڅ نشته نور دغه خبره چې دا دنیو پدا بوندی پروردگار عالم فرمی چه نا پدا غرند دو حلم الیقین جک مخ کتی لترون الجحیم پروردگار عالم فرمی چه خم خاو تو سویر دری میو دغ جهنم تا پخ بوی بی نی خام خاو بی نی دغ سرو مخ مخ کر ری نور چه مطلب شو چه کلا قبر که پا قبر کے ہاں آغا جہنم ورتا شکورا کیجی پا عالم برزخ کے ہاں ورتا شکورا کیجی قبر تا چکلا یو انسان لڑشی حدیث شریف کے دریوی چکلا یو نکمالا انسان وی اخت عوال دے جہنم ولا کڑکا ارخلو سب چے زوی دے داو خو مخکرتی چے ایمان دے روڑ کہ ایمان دے نوائر وڑائے
نیک عمل دین وای داد زوی وو خو ایمان دے روڑ و عامل الصالحات مخک با بلغا کر سی کنا نور خبر دلتا دا چے دلتا دا خبر پروردگار عالم فرمی چے پاغت صورت کے او ہاں آغا ورتا شکراشی چے دانے زوی دا داو خدا دا خبر دا ورقلا لحاظا وستا چشش ولی آغا سیڈ تے کینسل شو وستا شای دے جنت دا غرنگ جہنمی اخت و جنت شکراشی چے اے تو زوی ود داغا خو عملی نا دے گناہ وال زندگی دے واد گناہ وال عمل دے وقتل لہذا آغا دے جنت وال سیڈ تے کینسل شو وستا انداز ہویا جہنم دو وینی چے دا وینی پدا سر ہو دا علم الیقین دا وی جوڑ بھی کنا چے انداشتا رہے خوب یا چے کلا ثم لترونها عین الیقین پروردگار عالم فرمی چے بیو خام خا توس ونی نی چشای آغا ثم لترونها پروردگار عالم فرمی چے بیو خام خا توس ونی عین الیقین اد یقین پستر کے بنے داغا خام خواہو بھی نہیں نور علم الیقین پدانا عین الیقین دا مضبیط ہے چھے کلا ورشی جہنم تا پخ پل استر کے بنے ہوئی نہیں کنا بیو دور تصدیب مکمل یقین جوڑ شی کنا پروردگار عالم فرمی لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ پروردگار عالم فرمی جے خام خا دے توسنا پشتنا شی یوم ایز ان پہا غریز بندی دے چشی پبارا کے عن النعیم دے دغ نعمتی پبارا کے چھے پروردگار عالم آنورا خبردہ خالی انسانا پدا خپلا بڑھائی بندی پدا سوچ وکا دغ استرگی دغ غجینا تے دے اگنا پشتنا وکا چھے چھے پسترگی نوی کانا چ دا پتا نه ورته چې دا دنیا د څه رنګ د مور نه اړین پیدا وی چې څوک ور وینا دا اغنا دا عظیم نعمت بیا دا نور نعمتینا اداغه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم یو مقابوند حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورسره او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام ورته ویل چې ارته چا لونکی انصاری صحابی تا ورش چې کلا ورغلل دغه د خجیر بوغ وو هغه انصاری صحابی خجیر یو هغه جنگیر ورته پریکو نبی علیہ السلام سیورت انوس ابا ها ورته ورسره نبی علیہ السلام ورته ویل چې افو قرآن کې چې فرمی لا تسألن یوم ایزن عن النعیم چھ پارز بنیو جا تسنا خام خا دے ہر نعمت تسنو آغا پشتنا شی نبی علیہ السلام ورطل چھ پاکی آئی دائے بے ورطل چھ پاکی آئیو نعمت دا ہدائی چھ دغو بارا کوئی پشتنا شی سمرا عظیم نعمت تائی با دے انسان جوان ورسارا تر لائی دائی دے خیوانی ورسارا تر لائی دائی دے ونے بیٹی دا مازائی ریزو نان دا جاڑو نکو دے بے نکو کدے بکلا مکمل ورکش ولی دا وطنو پریش دے سمرا عظیم نعمتی دائی خوئے موتو سر قدر نشتا دائی حرون رشید بادشاہ تا خپل پیر آویر تروغائی تجائی ودائی اے بے اوگوشتا لے دائی ور اغلا یو خپل پیر استوستا اے بے اوگوشتا لے بے ویر پر لے اغم نکار اے باویر تاروک کی گلس کے چکل اچھا لے دخپل استود ورتا ہوئے چھے صبر کا ورتا ہوئے چھے دا یو گلس اے بان حرون راشید دے دخ پاکستان ونے چورا ملک بنے حکومت وا ورتا ہوئے چھے دا گا یو گلس چھے دا وستا ترنگے تجائیے پا زغرن تا تجائیوے او نور بنوی خالی دا یو گلاس بیوی دا گو تا چک داو تا پا چمراری پای بنوکی
هارون رشید ورته وویل چې دا نیمه بدشاهي به ویل ورته وویل چې که دا بینونه په بدن کې سوری شولې بهر ته صرف یک یو ډاکټر و میشتو سخو د متیازې په صورت کې دا به خارج شي بار ته یک یو ډاکټر و چې چا متیازې بند شي هغه نه پښتنه بیا وکړه چې که یک یو ډاکټر و بل ونه صرف هغه دا د تو دغه ابو دغه د متیازې په صورت په دا لار باندې استره شو بل نه و دغه ډاکټر تو ته څومره فیس ورکوې ورته وایي چې دا نیمه بدشاهي به ورکو د خپلې ستونزې ورته وایي چې دا پیره بدشاهي کې ما ته دا یک یو ګیلاس بس شو ورته وویل چې دا ځکه چې موږ ژوند به سره تړلی چې زه نه و بیا به بدشاهي څه کوم او د متو سره یې د دغې نعمتې قدرو قیمت نشته دی بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر دغا سورة دا په مقام عظمه کې نازل شوی د دغې سورت نوم دی العصر د عصر نه مراد څه شی دی په دا کې د مفسرین مختلف اقوال راغلي دي ځینې مفسرین وایي چې د دغې نه مراد د دغه عصر نه شپه ورځ حسن بصری رحمه الله آی آی چې د دغه نه مراد دا د زوال الوخت دغه نه تر میاشت تر ډیبدله پورې دا وخت نه مراد دی او ځینې مفسرین دا وایي چې د دغه نه د مزدیګار الوخت مراد دی ځینې مفسرین وایي چې د دغه نه د مزدیګار لمینځ مراد دی او ځینې مفسرین داسې وایي چې د دغه نه زمنا مراد ده پروردګار عالم فرمی ان الانسان لفی حسن پروردگار عالم فرمی چې د مودا په د زمونه باندې قسم وي چې اے انسانا ته د نقصان طرف ته روان یې ته د نقصان طرف ته روان یې نور دلته پروردگار عالم ازمونه د انسان د ازمونه څه شی دی دا د انسان هغه د ترقۍ د عروج او د زوال د دغې یا د نقصان د خسارې هغه دغه ازمونه د انسان دغه عمر دغه وخت دا د انسان سبب ګرځي که سړی غور وکړو دا د انسان دا د عمر ول ازمونه دا څومره انتهایی قیمتي سرمایه ده د عمر انتهایی قیمتي سرمایه ده پروردگار عالم دغه قیمتي سرمایه دغه عمر دغه انسان ته ورکوم او انسان ته یې دغه د تجارت د دغه عمر د خرڅ کولې دغه یې هم پروردگار عالم حکم ورته وکړ پروردگار عالم فرمی قرآن کې درې می یا ایها الذین آمنوا اے حق خلق چې توس ایمان وروړی دی هل ادلکم ذات استدر وشیا علی تجارت دس تجارت دس کاروبار تنجیکم چې پاسارا توس شای شای نجات می مئی من عذاب علیم د هغه انتهایی دردناک غذاب نه نور دا مطلب دی چې هر څه شی دی چې کله تو څه شی وکوي تؤمنون بالله ورسوله چې کله تو په الله باندې د الله په وحدانیت باندې تو څه شی ایمان او ورسره د الله په رسولون باندې وتجاهدون في سبيل الله او دې پروردگار عالم پلیار کې تاسو جهاد کوي په څه سره
بی اموالکم پخپل مولینا سرا و انفسکم او پخپل زونینا سرا ذالکم خیر لکم پدا کے لئے تستے پورا دیر آدھا خبر ہے تستے پورا بہتر آدھا پدا کے لئے تستے پورا خیر دا انکون تم تعلامن کچھ رئے تست بوٹ پدا بنے سار خلصی ری نور سمت لفشو دا دے عمر والا سرمایہ عمر خدای در کڑای دائے چاچ دا عمر کے متی کو شپاری دی و کڑی و دا ویچ زر ڈاکٹار جوڑی را دا عمر کے متی کو ہم خو ڈاکٹار جوڑی ری چا دا خپل عمر کے متی کو چا زو انجنیر جوڑا ہم خو جوڑی ری چا دا خپل عمر کے متی کو چا زو سائنسدان جوڑی ری ہم خو جوڑی ری چا دا خپل عمر کے متی کو چا زو لوی شیخ لوی عالم جوڑی را دے علم خوان لو اسکالر دا جوڑی رہی بیا چا دغا سرمایہ دغا عمر دغا یہ ضیا کو دو دے چش سرا مخمخ کیجیے دے نقصان سرا مخمخ کیجیے پر دنیا کے ہاں دے دگی عمر اے دگی پشتنو جنشی باخرت کو ہاں نور پروردگار عالم ہاں پروردگار عالم فرمی والعصری دے مدا قسم وی پداز منا بندے اللہ پدا بندے ازمن پداز منا بندے قسم کری نور زمنا داغا پی وسی کنڈ بندے دا دخت اطلاق شی ای وسی کنڈ تا دا ویرشی یو منٹ ہاں چپ منٹ کے سو سی کنڈا دی شپتا سیکنڈ دیب کے کہنا دی دا بندے ہاں یوا گھنٹا تا ہاں یوا رشتہ ہاں دا عمر تا ہاں سائنسدانوں نے آئی چھ پی و سیکنڈ کے دے دگ بجلائی سپیڈ دا یو لاکھ شپیڈ اتیا ملا پی و سیکنڈ کے دا بجلائی سشائی کو دا سپیڈ دا سفر کو او پا دوران دئی چ دا روح دے انسان دا پی وسی کنڈ کے اتلا سکروڑا شپے تلا کا میلا سفر کو نور سا مطلب شو دگا یو یو سیکنڈ سیکنڈ یو یو منٹ دا دے انسان کے متی دے دگا برا کو دے انسان نہ پشتا نہ شی عربی کے دریمی الوقت ذهبن دا وقت دا زمنا دا سرزن بلدی کہتی چھے سرزر چشائی دی الوقت هو الحیات دا وقت دا جوان دائی دا جوان دائی ابن رشد لوی سینسدان آئی چھے دے مو پخپلا زندگی کے صرف ویر دے دے مو زیر شوی دی یوا ہغار سینسدان ہے شیوا ہغار شد مو غروا پارز میں ولمو نوی آرز دے مزایاش والا بلا ہغار شکل از استر کے پٹک بس نور دغا وقت اے دغا وقت پر بارا کیو اے انسان نہ پشتنا شی ان الانسان لفی حسن پروردگار عالم فرمی چے بے شک ادا انسان داغا پا نقصان کے دائے دے نقصان طرف ترون مگر آغا وشای یا نسخہ وشای پروردگار عالم چا بچ چے دے داغا نقصان دا بچ تی اچوک اِلَّا الَّذِينَ پروردگار عالم فرمی چے حق خلق آمنو چے دے ایمان روڑائی دے وعملو الصالحات او نیک عملی نکڑل ایمانی پچا دے اللہ پا وحدانیت پا پیغمبرون دے قیامت پر از بندے پا اسمونی کتابینہ بندے پدا بندے ایمان وعامل الصالحات و نیک عملینہ اکلال ٹھیک شوالا نیک عملینہ نا مراد سے شاید آئی حق عملینہ چھ پروردگار عالم دے اگے حکم کڑے دے چھتا کئی دے اکڑل چکی میں ہمارے نا پروردگار عالم منع کری جدا ما کئی ہے نکڑا دا غا دوام او درام دا و تواسو بالحق او یو بلتا ہے دے حق خبر نصیحت کا
پخپل میاز کے یو بلتا دے حق خبر ہے امر بالمعروف دا ڈیرا سوکا خبر دو دے نیک خبر ہے چاہتا حکم کڑل چاہتا ویل خوچے اصل خبر دو لکا دے میر دے تبلیغ بولو رینا دا دے امر بالمعروف پورا خبر خوش دا خوش کلا کبر و خوش دے دو خو نہیں انیل من کرے دگا خلا نہ چنگائی چے کلا وینے چے تپنا جائزہ بنے لگیا ہے دا دا نہ علم کڑائی شی نے ملو کو نے بل کو نے بل کو چے وینے چے دا نجدی تربیر میں دادا میں پخالت بنے لگیا دے خدا یہ چے من کوی وے دے قوم نو پشتنا شی دے مشر نو پشتنا شی اپ غلط لگیا دے جنا سڑا پتہ رنگ نو کی دا دا ڈیرا مشکلہ خبر ہے دا ڈیرا چ دا چ یرا دا دا غل یار کے دا کا دا کا پتہ کے دا سو بنا دی دا سو بنا دا ڈیرا سو کا دو پوچھ کلا بل اے تو وا سامی دے منے کا ولے اخ قوم نو پشتنا شی چ پے ور لا کا کے بی دینی را ونا وی وی نی دے یہ نہ منے کا ٹول قوم پتہ بند سزا وار وی دے اللہ پدل بار کے زمانے پغلط را ون وی دے پلور نو اول پشتنا شی اے پلور نو کو انفسکم و اہلیکم نارا بش کے پل دنیا خپل بال بش دے جہنم دے یور نا نور دغه بارا کے چھ پغلط را ون وی پلور یہ اگنا نہ مانے کا وی پتا بنو پلور سزا وار وی نور داغا و تواصو بی صبر پروردگار عالم دیائی چی و بلتا دے چشی دے صبر دے اغی تلقین دے حق نصیحت کوئی و بلتا سمت لادا ہے چی دا دے حق دے باتی لے پدا لیار بندے پدا کی دتا دے باتی لے نیما نکوان پدا کی دتا تکلیف مصیبت ورورا سے دا پروردگار عالم چی پتا بنی سشای کو صبر کو یو دتا دے دغی اغا نتیجہ ورد ملاویجی خام خو ورد ملاویجی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل لکل حمزت لمزت اللذی جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة دغا سورة دي دغنو هم ازادة دغا سورة بمقام عظمة كر نزل شوائده ابن عمر رضي الله تعالى عنه آ فرمی ویل لکل حمزۃ لمزۃ دایای چه داغا سورت دی ابن ابی خلف لوی بدترین کافر دادے اگی پبارا کے داغا سورت نازل شوائے دای او ابن ابی حاتم صدی رحمہ اللہ آیای چه داغا سورت دی اخنس ابن شریک ابن وحب سکافی دا سورت دے اگی پا برا کے نازل شوائے دا ابن جریر یائی چے دا دے جمیل ابن عامر دے اگ پا برا کے دا سورت تر نازل شوائے دا ابن اسحاق یائی چے دا دے امیہ ابن خلف دا چے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عیبت وے گو پا نبی علیہ السلام پورے وے ٹوکے مسخری کرے چہ دا یواری دے نبی علیہ السلام تا آدھے عیب پا نظر بندے دے ٹوکے پا دے مسخرے پا انداز بنے نبی علیہ السلام تا وقتر پا دا مقابن دے پروردگار عالم دا پیرا سورت نازل کو دا زنے دا یہی چہ دا یو اول آیات خدا یہی چہ دا پیرا سورت پا دا مقابن دے پروردگار عالم نازل کو
او ورسرا مقاتل یا جداغا سورت ولید ابن مغیرہ بدترین کافر مشرک داغا دے اگی ببارا کے چپ ہر وقت وید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلسینہ کے وید نبی علیہ السلام وی غیبت کو پا نبی علیہ السلام پس وی ٹوکے مسخری کرلی دا یہ چھ دے دگی ببارا کے داغا سورت تر نزل شوئی دائی نور پا دغ سورت کی پروردگار عالم یخو ہمازا لمازا دغا دوسرا دے ہمازا دے لمازا منا حویر کہوی لمازا دے ہمازا منا حویر کہوی و دا دوسرا سرا نجدے ذریعی ایچے دے ہمازا منا دے غیبت لٹوین کی زنی یای چه دی هم ازا منا دی غیبت حقی کاست پر ادا استعمالی چه دی چا غیبت کو بی چطا دیو زنی یای چه لوم ازا چه مخمخ دی چا عیبینا بیانوی کنه مخمخ پاکه آغا داغا منا شی خوب هارال دی داغی سخترین گنا بیاداغا دری سرا گنایینا یو دا چو دی دری همازا لمازا مخیرسی جمع مالن نور دلتا غیبت سخترین گنا چه پچا کے چا عیب وی ہاں دے خل کے دے بے چٹا دے دبے چٹا ہے دے خل کے پمخ کے بیانوے دتا یہی غیبت او داغا نبی پروردگار عالم فرمی ہے دغے اگا مثال بیانوے چے دے غیبت کڑین کی مثال داستا لگا دے خپل مڑا رور گوشا چپڑی او نبی علیہ السلام فرمی الغیبت اشد من ال من الزنا دا غیبت دا پا زنا نا سخت شاید سخت جرم دا سخت بنا دا نور دلتا پروردگار عالم دا غا دا دے مکی مشرکین سردارون نوابون دے قبیلے مشرون اغو چکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ دے نبی علیہ السلام قوم دیر مضبوط ہوا اگر پہ واجہ سارا خوئی چنہ شروع ورطا ویلائی نور ورسارا نور چکی میں اسلام روڑ حضرت عامر حضرت بلال دے حضرت یاسیر دے حضرت صحیب دے دغا دسی دیر غریبون بندے بھی بیو دیو چکلا نوشت بھی کس میں مجلسی نہ کوئی تا خاندائی بڑکاوی کو رکھا ایسٹ ہوئی دا غیبت ہی سوک کے تو بیا مخمخ ہاں دغی کا سونے ہو حضرت بلال پہ ورہون ہو دائی نوشت بھی دا لوی لوی کا سونے چھے پستر گئی پالا پورا وکڑل خاندائی گاب چھے آگا کاس راون دائی چھے یہی چھے پورو دے مرداس ہو رہے بھی دا سے جنتی نہ دا سی سوک کے تو پا دنیا کے دا سے حال دائی خرس پہ رجو میں سوک کے تو دا پا دنیا کے دا حال دائی چو ورو میں مردہ حال بھی نرداغا خبر ہوئی پڑھ لے پا دا سے انداز بندے او ذہنی تکلیفین ہوئے ہوئے رسول یو آدھا خبر آدھا ہوئی دا چش دے پورا کڑا ویلون حلقت تای بربو دیدو لکل حمزا تلو مزا دے ہار عیب تلاش کوین کی یا دے عیب بیانوین کی دے غیبت چپچا کے دا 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 یا دے چا بے چٹا دے اگ سشائے کو غیبت دے دغی برا کی پروردگار عالم فرمی تبویدو بربو دیدو اللذی حق کس جمع چی جمع کوی مالن مول وعددہ او بیائی سشائے کو اغا خپل مول آشمیری ہاں
څه مطلب شو چې دغه لوی سرداران چې دی په د خپل دولت په د خپل سرداري په د خپل مولینا باندې په دا باندې دی ګمان و په دای فخر و بیا د دغې صحابه کرام نن هم دا په دغی رنګ دو نن هم دغه په دغی رنګ دو په دنیا کې چې د دغې په وجه سره هغه مولینا دولتینا آورته ملاویږي آ جمع کوي بیا هغه مول دولت تقسیمیږي بیا پاکې خلق چې دغه دغه ملو پسې داسې آیا په دا مدرسه پسې داسې آیا په دا تبلیغ پسې داسې آیا په جهاد پسې داسې آیا دا نن هم دغه خبره دو دا چې دا کیم داس خلق راګیږي آته په دا باندې روپۍ فنډینه ملاویږي هغه مولینا جمع کوي هغه مولینا نور دی ها دغه خلق الذي جمع هغه چې جمع کوي مالا مول وعددا او بیا یې هغه مول دولت څه ده ګڼي په دا ناجایز طریقې باندې دغه مول دولت جمع کوي بیا هغه مول دولت بیا څه شی دی بیا هغه یشوي بیا وخلی بیا ګڼي ګڼي بیا کښټي بیا وخلی بیا ګڼي بیا دا طریقه په تغییر نن ها مول دولت گٹی جائزہ ناجائزہ ختمہ بیا داغا مول دولت چی گٹی بیا دے خدای فرض زکوت نویر کیوی سرسیان نشاندی قربانی نکو صدقی خیر خریتینا داغا نکو داغا مول دولت پاغا کے پلمارے کے ایشے بیا روخلی وی گرنی کانی بیا جا مسلطان تا کسی کانی بیا روخلی جا چم را دی کانی نور دغه خلق په دغه رنګ پروردگار عالم فرمی احسبو دے دے دغه خیال دای انا چه بشکا مالهو دا دے دمول اخلا دادو همیشا دے دا سراوی دے پتا کر غلی دی چه دا همیش دا مولو همیشا دے مسراوی نا خلیل لو سدن راون بیا دامان ایوا یا دامانا چه مود چه دو دا خیال دای چه دے مود دا مول دولت دغه پدا سره او د مو همیشا زندگی وی پدا سره زه د مرګ نه بچم پروردگار عالم یی چې پدا سره همیشا زندگی نش نه ملويږي همیشا زندگی چې چاته ملويږي او پسش سره اپ ایمان پیسو کې تو پدا بوند نور پروردگار عالم فرمی چې دا خیال دای یا سبو دے دادا خیال دے انما لہو احلدا چی دے دادا مول دولت دو ہمیشہ دے سراوی دوی دا غصے دولتمان عزتمان سردارے نکارے افسارے دوی ہر وقت دوی ہر وقت پدا وقت کی نا پدا غرنگ ہونا دو پدا غرنگ نوینے دا کل کی در پاکستان بادشاہی نوینے چی بادشاہی بلار دی بیا کسی بیا پا جیل کی وی ٹھیک شوالا دا غا صحت بیموری وی دولت دا خبر داد ہاں آگا ہمیشہ اولی خبر آگا وری دی آگا ہمیشہ عزتینا دولتینا آگا دے اگے دنیا اول دی کلا پروردگار عالم فرمی چے ہرگز پدا رنگ نہ دلکا چرنگی چے دادے دے خیال دائی لا یم بزننا خما خاور چوشی فی الحطما و حطماتا نہ بزیائی حق شیتا چے اگ اس قدر کے مت نوی سڑائی داس بروئی نور خاما خاو چا مطلب شا چے بے عزتا بے قدر و چشتا دا ختماتا ختما مانا داشی چے آغا بالکل شای حچ پچ کو ٹکڑی ٹکڑی دا جہنم جہنم ہا پا جہنم کے ختما مقام دختا چے کلا انسان ور وچشی ہار چشی زرے زرے ٹکڑی ٹکڑی دا دے دغی د جہنم دے یور اغا شدت اغا سختولای ا پروردگار عالم بیانوی چې په جہنم کب کیو دے کی کوي ختمه او پروردگار عالم فرمی و ما ادراک مل ختمه اے پیغمبر اے هر دین کیا تو تا پتا دو چې دا ختمه دا څه شی دی اته نه ته څه خبر یې نار الله الموقدا دا بلش نار الله دا دی پروردگار عالم یور دای الموقدا چې پروردگار عالم په خپل قدرت سره بل کړی دی یورینا کون دی پروردگار عالم په قدرت سره بلیږي خدا یور ته خاص نسبت دی چې دا یور دا پروردگار عالم په خپل قدرت سره بل کړی دی گرم کړی دی نور څنګه څه شوی دا یور بیا څکو
التي تطلع على الافئده دا يورو بیا دا ورسیجی دے دغی کس وسشتا وزرڑتا حملاوی پا کم دی بونے کو پزرہ بونے لکا میزائیل وی یار کلشن کوئی فی نشانا پا ولی وچے پا نشانا ہو ولی دا رنگیو دا یور وچ دے دخ انسان پزرہ بونے حملہ کو یوری نا خو غن زرتا وی رسی دے دنیا ول ہاں خو دے دنیا ول یور چے کلا زرتا رسی پانا مخ کے سڑائی مڑوی ادے جہنم ولیور آغا پاکے سڑائی مری نا دا یور وے وچ جہ دغزڑ بونے حملہ کو او یا یو سیریو نے نریو کچھ اے پروردگار عالم حضرت میں تکلیف تائی اللہ پاک ورتا یہی چ مقصد میں دادا سزا دے دا حضرت ور کا وہ دنیا کے دے دے مو نیک بن بون عالمون طالبون مدرسے دے اگے دے غیبت شمت کا دے مجاہدین دے تب چے حضرت دے تکلیف رسو زرتا دے تکلیف رسو نن زتو زرتا وچا سزا در کا وچ خوان دی وچا کے انھا علیہم مؤصدا بے شکا دغا دی جہنم یور دو پدائی بوندے مؤصدا دو چشائی پان پدا کیو دی چشائی ہر طرف نویر گر کڑے وی دا دی تروزی اپسے بان بی دا پریشر کوکر چکل آگاوی چکل بان شی آگا چمرا سخت بی آگای چکل روزی کنا نور پدا سانداز بوندے دا جہنم پدائی اپسے بان بی از سزا سخت مراد دینے کنا چیدے سخت سزا سر مراد بی فی عمد ممددا آدے جہنم لے فرشتی و پدا جہنم کے دی آگا دے جہنم دے یورم لوی لوی مٹے یا دے اس بنے پدا پرو تڑلی وی چھے دلے دلے کزدلائی ہنشی دا سزا دے تا ملاوی جو آمین پروردگار عالم چھے دا مشت سو ویت سو واروال الہ العالمین پدا بندے مشتا دے عمل توفیق اور نصیب کی الہ العالمین دے دخ کلام اللہ پا ہر حرف حرف بندے مشتا حق سو بینا روکے جنے تو پیغمبر و شوی دی پروردگار عالم دغ سو بینا دے میر دے ونڈے جے زمرا خلق مخ کے دے دنیا نا تلائی دائی دے اگے پر روحینا پسیم بخش دی الہ العالمین پا ہر و پسی کامل و مکمل و سو بینا ورا ساوی پروردگار عالم دے جہنم نا دے ازو دولی و دے شپیرا ہونے دی پروردگار عالم کا پچا بندے غزبی نا وی الہ العالمین دے دخ کلام اللہ پا برکت سرا دے دغ عظیم شپیر دے برکت سرا غزبینا دن لرے کے دے دے وڑے ہمیشہ دے جہنم نا ازورے کے پروردگار عالم کا سکھ دے بخشلی وی اگے درجے بلند کے شہدار روحینا آلائی لیے تا ورسوے اے دے اگا فیض برکتینا پمیش بندے قائم و دائم لارے پروردگار عالم پا دا حضیرہ جامع کے لار بار پکورینا کے پس پتلینا کے وی چا مشتا دے دوونا ویلی وی نوی رتا ویلی الال عالمینا دے چا پا وجود کے چکسم دے بی مرائی جرسی وی پروردگار عالم تشفی شفا دے تو پا قدرت کو دو الال عالمینا دا دے بی مرائی غشی دے بی مرائی جرسی وی پخپل قدرت سرا دے وجود نہ لرے کے ونتا صحت ویر کے ونتا شفا کاملہ عاجلہ ویر کے الال عالمینا کا چک دے دس بی مرائی سرا مخمخ وی چھے ڈاکٹروں نے ویر تیوی لی چھے دے علاج نشی پروردگار عالم ڈاکٹر تیے علاج تو پا قدرت کے دائے الال عالمینا دے اگے ہن شفا پا نصیب کے دس شفا پا نصیب کے چھے خلق ویر تحرون وی ڈاکٹرون ویر تحرون وی الال عالمینا امیر دا نو آئی نسل کا دے دین پا تعلیم کے لگیا رہے کہ دے دنیا پا تعلیم کے دے ون پا خپل مقصدینہ کے کامیاب کے ون نا لوی لوی خلق جوڑ کے ون پا کی دے بندے حق شلی کے کہ دے شاہ اولادینہ نویاتا نیک صالح عمر درازی زمن ویر کے چویر کڑی دیا ورتا نیک صالح عمر درازی وگرزاوے پروردگار عالمات سک پجرینہ کی بند دروزے ورتا خلوصے کے الال عالمینہ می سفر پا سفر کے پخریت پا آفیت کے لارے منگولے دے خلول دولت نڈا کے لارے دے ہر قسم پریشانی تکلیفات ایکسیڈنٹی بیماری نہ دے دی حافظ و ناصر شی سارا دے روح صحت سارا دے حلول دولت پر روح کو رینا بنے بار بار والے پروردگار عالمہ پا ون مردہ گون بنے ہر حموں کے قبرینہ بخشی دے جنت جڑے کے الال عالمینہ دے دگا اداری سارا چھوک پا کیم شکل کے امداد کو پروردگار عالمہ آگا خلطو تا ملیم دائے الال عالمینہ دے دگے خلق دنیا ہم شلے کے آخرت ہم شلائی کے چھوک پا کروبرینہ کے دے نقصانی سارا مخمقی پروردگار عالمہ عالم تے یانو سنینا بغاٹے بدل کے دادے غری دے زنگ زئی خال پروردگار عالم دا خپل کاروبار ورتا گٹمن کے
پروردگار آرما دے رحمت ورین ار نازل کے بقدر دے حاجت فائدہ منے برتوئی کے پروردگار عالما دے میر دا گنڈ علاقہ دا سیزن دے الال عالمینا دے خلق دے پورے گٹمان کے دے ہر قسم آفات بلیات کدے تو قہر دے رلئی پشکل کی وید اسمون دے طرف نہ کدے بیمرئی پشکل کی ویدم تک دے طرف نہ پروردگار عالما دا سیزن محفوظ وسطے الال عالمینا در تلین کا ژوند دے گنڈ دے خوشائی کے ربنا تک